أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. اے هاغ کسانو چی ایمان مراوڑے ویری گید اللہ نا حق تقاته لکسرنگ چی حق دا یریدلو دے. یا اے هاغ کسانو چی ایمان مراوڑے تقوا اختیار کئی لکه سرنگ چی حق د تقوا دے د پرہیزگاری دے. ولا تموتن او ممری تاسو الا وانتم مسلمون مگر پدا سے حال کی چی یی تاسو مسلمانان. واعتصموا بحبل الله جميعا او ونسی تاسو پا مضبوطیا سرا اغیر رسید اللہ لرا جمیعا طول پٹولا رسین مراد دین دا اللہ. ولا تفرقو او فرقہ کی گئی ما ڈل ڈل کی گئی ما اختلاف مکوئی. واذکروا نعمت اللہ علیکم او یاد کئی تاسو نعمتون دا اللہ چی دی پتاسو باندے. اذ کنتم اعداءن پہاغ وقت کی چی وی تاسو دشمنان. فألف بین قلوبکم نو پس محبت واچولو اللہ تعالی پمینز دا زرون استاسو کی. فأصبحتم بنعمته اخوانا پس وگرزیدلی تاسو پا نعمت دا اللہ پا احسان دا اللہ اخوانا رونا. وکنتم علی شفا حفرت من النار اوی تاسو پا اغی غاڑی دا کند دا وور پا غاڑی دا کند دا جہنم. فانقذکم منها پس اللہ بچ کڑی تاسو دا حغینا. كذلك يبين الله لكم آياته هم دقرنگ بیانوی اللہ تعالی تاسو تا اغا آیتون اخبل اغا حکمون اخبل. لعلكم تهتدون دپارد دی چی تاسو نیغلار عمومی. ولتکم منکم او ویدی پتاسو کے خام خادوی پتاسو کے امت یو جماعت یو ڈلا یدعون الى الخیر چی حغید را بلل کی نیکیتا. ویأمرون بالمعروف او حکم کوی حغیب د نیک عمل د نیکی. وینہون عن المنکر او منکوی دی دوی د بدینا د منکرنا. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ او دی دغ کسان کامیابی مندن کی. وَلَا تَكُونُوا او مکی گئی تاسو کالذین پشان دہاغی چا تفرقو چی حغی ڈل ڈل شول. واختلفو او اختلاف کو حغی من بعد ما جاءهم البینات ورست ددین چراغلیو دویتا واضح احکامات دا اللہ واضح دلائل. وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ او دید دغی کسانو دپارا عذاب لوئی. یوم تبیض وجوہ پہاغ ورز چی تبیض وجوہ چی سپین بشی دیر مخونا. وتسود وجوہ او تور بشی دیر مخونا. فاما الذین اسودت وجوہهم پس ہاغ کسان چی تور شل مخونا دا حغی. اکفرتم بعد ایمانکم نو حغی تبو ویلشی آیا تاسو کفر کڑے ورستو دا ایمان ستاسونا. فذوقوا العذاب نو پس وسکی تاسو عذاب بما کنتم تکفرون پسبب دا حغی چی کولو بتاسو کفر. وَأَمَّا الَّذِينَ بِيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ او ہر حغ کسان چی سپین شول مخون دا دوی. ففی رحمت اللہ
پس وی بدوی پر رحمت دا اللہ کی جنت تے ہم فیہا خالدون وی بدوی پدے جنت کے پدے رحمت کے ہمیشہ دپارا تلک آیات اللہ نتلوہا دیدا آیاتنا دا اللہ تعالی چمنگی تلاوت کو دے لرا علیک پتا باندے اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بالحق پحق سرا وما اللہ یرید ظلما للعالمین او ندے اللہ تعالی چغواڑی زیادے پا مخلوقات باندے وللہ ما فی السماوات وما فی الارض او خاص دا اللہ دا باردی ہاغ سجب اسمانونو کی دی او ہاغ سجب ازمک کی دی وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ او خاص اللہ طرف تواپس کی گی ٹول کارونا